باب مناقب ابي بکر، باب د په بیان د مناقب او فضیلتونو شرافتونو د ابو بکر رضی الله عنه کې ورنهول مخکې کو ځکه دا مخکې دی پیږي په خبره دا مثلا افضل البشر بعد الانبیاء سیدنا ابو بکر الصدیق. الفصل الاول، فصل اول دا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت تے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمائے ان من امن الناس علیہ بیشک ډیر زیات خلقنا او ډیر پمال لګون کی پما باندې فصحبت دا کې او پمال دا کې ابو بکر رضی اللہ عنہ دے. وعند البخاری ابا بکر اے ابو بکر دے پدی روایت کې امام بخاری منسوب ذکر کړی دی ابو بکر او دا خبر ظاهره ده. ولو كنت متخذا خليلا کچری وزنیون کے دوست لرا نلتخص ابا بکر خلیلا خامخاما بنیول ابو بکر خلیل. ولكن اخوة الاسلام لیکن ولید اسلام و مودته و محبت و دوستی داغی. ایدی کی ګور علماء استاد په دې حاشیه باندې د خلت سو معناګانی کړي. دا خلیل و یاد خلت نه زمد خالف معنا د صداقت او د محبت. حکم صداقت او محبت خبره سوچ کوي. کم صداقت او محبت چې هغه د زړه د باطن ته ورننه نوځي فی باطن قلب المحب. اے وای که چره ما داسې دوست نیوي چې داغه محبت دې زما د زړه د باطن ته ورننوځي او هغه دې زما د زړه په پټو خبرو خبردار وي نو که چره داسې معبول سوق نیوي ابو بکر رضی الله عنه مبني ولې وي خدا سے محبوب پدی صفت چې داغه محبت دې زما زړه ته ورننوځي او زما د زړه په پټو حالاتو خبر وي دا بغیر د الله نه بل څوک کې دی نشي. یو معنا د دې حدیث داوا دا چې کله دا خلیل د خلت نشي په زمي د خاطره او کدا خلیل د خلت نشي په فتحې د خاطره نو دا حاجت ته وایي. اے کما دا سے دوست نیوے چې په خپل حاجتونو کې مې هغه ته رجوع کوله او په خپل مصیبتونو کې باغ مې اعتماد کوله. کدا سے دوست میں بغیر دا اللہ نہ بل نیوے نو ابو بکر بمینی ولے او چون کې اعتماد پټولو کارونو کې په الله کو نو پدې معنا سره بل ذوق خلیل نه سم تاسو کوئی شو کنه. ولكن اخوة الاسلام لیکن رور ولید اسلام و مودت دی لا تبقین فی المسجد باقی دی پری نخدیشی پا مسجد نبوی کی پری دی نخدیشی پا مسجد نبوی کی. اللہ حبیب فرمائی خوختن یو کڑکے او لارا و دروازہ الا خوخت ابی بکرن مگر آغتا کو کڑکے و روشندان او دروازہ دا ابو بکر رضی اللہ عنہ. اصل کی خوخہ ستوئی وی قوتن فی الجدار دا پا دیوار کی و سوریو کی چه کوٹی لپی رنا را دن کی روشندان ورتوئی. او چاوی دی خوختن وڑی غنت دروازے لوئی چې بس سره په دن کی ګرا دن کی. اے دکو خلق پورن چې مسجد نبوی سره پیوستو هر چا د پورن کړکې پری په مسجد نبوی تا او پدغه و جمعات تراتلو. الله حبیب په اخر وخت کې وې دا ټول دروازې د جمعات نه بند کړي مگر ابو بکر رضی اللہ عنہ دې نه بندې دا خلافت طرف ته اشاره وا. اوس مسجد نبوی کې زوړ مسجد نبوی چره کمرګری لاړ شي مشرنو مولا مسجد نبوی کې خلته اوسم ذکرې وای هذه موضع خوخه ابي بکر رضی اللہ عنہ. مسجد نبوی کې چودريږي مخ په قبله نو خلاص طرف تا دا کڑکی زیره چې دا ابو بکر رضی اللہ عنہ د کڑکی زیو لیکلي دی بار هذه موضع خوخه ابي بکر دا د زید کڑکی دا ابو بکر رضی اللہ عنہ. وفي روایت په روایت کې راځي لو كنت متخذا خليلا
کوي زنیون کې دوست لره پدغه دو معنا او مذکور باندې چې کوم محدثینو کړي غیر ربي بغیر درب زمانہ لتخذت ابا بکر خلیلا نو خامخا ما ابو بکر خلیل نیولې متفقن علیه. دا عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت ته چې نبی صلی الله علیه وسلم قال فرمایلی الله حبیب صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی لو كنت متخذا خليلا کوذنی ان کے دوست لرا لاتخذت ابا بکر خلیلا نما بخامخانی ولي ابو بکر دوست رضی اللہ عنہ ولکنه اخی لیکن دے زمارور دے وصاحبی مرگرے میرے وقد اتخذ اللہ صاحبکم خلیلا او بیشک نیولے دے اللہ استاسو صاحب چ نبی علیہ السلام نے په دوستی رواه مسلم. وعن عائشہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا روایت قالت دا فرمائی قال لي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ما رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی فی مرضه پخپل بیماری کی ادعی لی ابا بکر ما ابو بکر رضی اللہ عنہ روغواړه ابا کی والد ستا واخا کی رور درو غواړه حتا تر دې اكتب کتابا چذولکم یو کتاب فإني خاف زيريغ من يتمنى متمنن چې تمنا او کی تمنا کوونکې د خلافت ويقول قائل او نو يون کې انا چیز ولا او دارنګ نظا ولا بعض روایتو کې دا سراغلی دی ولا بعض روایاتو کې لفظ لا راغلی دی ویزو غواړم چې ستا والد رو غواړم دارنګي ز ستارو رو غواړم چې یو خطلیکم ولا اے چې سړی تمناو لکی غوي چې زم ولا یکون مستحق لها ولا ولکی د خلافت د فارسو مستحق ویا بالله انکار کوي الله والمؤمنون او مؤمنان الا ابا بکر مگر دا ابو بکر رضی اللہ عنہ د خلافت نے انکار نہ کئی. رواه مسلم وفي کتاب الحمیدی و کتاب د حمیدی کی دا سیدی انا اولا اے بدل انا ولا داغه په دا سیدی چې تمناو نکیو تمنا کون کې ويقول قائل انا اولا چې زګنه د خلافت دیر حقدار موغرم. وان جبیر ابن مطعم د جبیر ابن مطعم رضی اللہ عنہ نے روایت تے قال فرمائی دے اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم امرا راغلی و نبی علیہ السلام تے او زنانا فکلمت فی شین اللہ د حبیب سره خبرې کړې وی دی او شی بارکه فامرها نو الله حبیب ورته حکم کو انتر یا چې تو واپس را شي له دې الله حبیب تا قالت ندی زنانا صحابی ویلو یا اللہ رسول رہت خبر را کہن جیتو کزر عالم ولم اجد کاو تمیون مندی کانها ترید الموتا تاب وگنی چدا زنانا دا مرگ را دلری چه حبیب کتا سو وفات زر عالم نبیا بسکم قال فإلم تجدینی فاتی ابا بکرن ویکزو دیون مندم نبی آراش ابو بکر رضی اللہ عنہ تا دا دی دلیلو چه دا می خلیفہ دے مان رسو بدا خلیفہ متفقن علیہ او دا خبر دیر یاد ذکر ساتا ہے روافظ و شیگان چه دا دین دشمنان دی اغی وی رنبنے دا خلافت حقدار علی رضی اللہ عنہ دی دور دین بانے خور راڑے. وعن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ روایت چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم باعثہو علا جیشن لګلیو دې په یو لخر ذات السلاسل لګلیو دې په لخر د ذات السلاسل باندې اے سلاسل څه توي باز محدثین وي دا ذاتي شګي باز سره راجمع وي نو چون کې دا علاقه کې شګي وي نو دیو جن دې لخر ته دا نوم کې وو دای چې کوم علاقه ته لګلی شي او پای کې د غشان شګي وي زکا ورت ذات السلاسل وی ذات السلاسل ورت زکا وی. قال صحابی وی فاتیتو نزور ترالم فقلت نما ورت وی اللہ حبیبا ایو الناس حب الیکا کم یو پا خلقو کے دیر محبوب دیتا تا. قال عائشتو
الله حبیب ویلو پټولو کې ما ته محبوب عائشہ بی بی رضی الله عنها قلت من الرجال ما پسړو کې در تسوق زیات خوګ دے قال ابوها الله حبیب وی د والد محترم قلت ثم من ما ورته بیا سو قال عمر وی عمر رضی الله عنه فعد رجالا ویش میرل سړی د صحابي وی فسکت ز چپ شم مخافتا د دیرنا ایجلنی فی اخرهم چوب ګرځي ما د دې ټولو په اخر کې متفقن علیه د محمد ابن الحنفیہ رحم الله نے روایت سے قال دے فرمائے قلت لی ما خپل والد علی رضی اللہ عنہ تویلیو ذکر دو والد سو کو علی رضی اللہ تعالی عنہ وی ما ویلو خپل والد محترم علی رضی اللہ عنہ تا ای الناس خیر کم یو فخلقو کی غرار پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا قال ابو بکر علی رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ عنہ قلت ثم من ما ورته بیا سو قال عمر رضی اللہ عنہ وخشیت وایمات پدریم دل تپوسونو کو زو یرید من یقول عثمان چې دې پدریم زلوی چې عثمان رضی اللہ عنہ قلت ما ثم انت بیاتی اے عمر رضی اللہ عنہ پس بیا تا مرتبه دا قال وی اے بچی اما انا الا رجل من المسلمین زخنیم مگر یو سړی د مسلمانانو نا رواه البخاری ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت قال فرمائے كنا ومغ في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فزمانه نبی علیہ السلام کے لا نادر ابي بکر احدن نبم برابر ولد ابو بکر رضی اللہ عنہ سره وتن ثم عمر بعد عمر رضی اللہ عنہ سره ثم عثمان او بعد عثمان رضی اللہ عنہ سره ثم نترك باب مفرق الاصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا نفاضل بينهم من بغروال نور کول یو د دوی ته په بل باندې په مند دوی کې رواه البخاری وفي روایت النبي داود او روایت ابو داود شریف کې قال روایت كنا نقول من بوي رسول الله صلی الله علیه وسلم حي ژوند او زمون په منځ کې موجود افضل امه النبي صلی الله علیه وسلم بعده ورث امه النبي علیہ السلام کې الله د حبیب نفس ابو بکر ثم عمر ثم عثمان ابو بکر دے ثم عمر ثم عثمان رضی اللہ عنہم دی ترتیب سره موږ ذکر کول او د الله حبیب موجود وګوره د الله د حبیب په وخت یو خبره شي کی او ای په چپ پاتې شي نو دې تم حدیث مرفوع وي الفصل الثانی دویم فصل دا ابو هريره رضی اللہ عنہ روایت ہے فرمائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے ما لحد عندنا ید نشتد یو تنزم سرا ید اے ساعتوا و سنعام اے مال چچا سے انعام و سبدل را کړی دا الا وقد کافیناہو مگر مونږه غل داغه بدل ور کړی دا ما خلا ابا بکر سوا ابو بکرنا فإن له عندنا يدن دم سره انعامات کی او احسانات دي یکافئه الله بها يوم القيامه الله بدل داغه بدلی ور کوي فرض قیامت کی پورا بدلی وما نفانی ما تفیدن راکل مالو حدن مال لیو تنقط شرم ما نفانی سمرچ فیدر آکڑی ما تمال ابو بکر رضی اللہ عنہ ولو كنت متخذا خليلا کچری وې چې مانی وې دوست پدغ دو مذکور معنا غانو سرا نو لتخست ابا بکر خليلا خامخما ونیولې ابو بکر رضی اللہ عنہ خلیل الا وان صاحبکم خلیل الله استاسو صاحب چې الله پیغمبر دې الله خلیل له رواه الترمذی عمر رضی اللہ عنہ روایت سے قال دبوی ابو بکر سیدنا وی ابو بکر سردار زمونږ دے دا زمونږ سردار دے نسبن او حسبن وخيرنا او غرف منکد وحبنا الى رسول الله صلی الله علیه وسلم او ډیر محبوب دې زموږ د ټولو رسول الله صلی الله علیه وسلم تا رواه الترمذی ابن عمر رضی اللہ عنہ نے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمائے ابو بکر رضی اللہ عنہ تا انت صاحبی فی الغار وصاحبی علی الحوض تزما مرګره په غار سور کې او مرګره به زما په حوض د کوثر اے دی عمر سره وب تقسیمای
نو د سره چې چابو غزه او څوک ورته غلط نسبتونه کوي او په کوم سترګو حوض کوثر لذي او ملائک به پریزي رواه الترمذي وعن عائشہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے روایت ہے قالت بھی فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی لا ينبغي لقوم ندی مناسب او قوم لرا فیہم ابو بکر چپدوی کے ابو بکر رضی اللہ عنہ تے شخصیت موجود وی ای امهم غیره چدیت امامتی دی ورکی ددن بغیر بل شوک رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب عمر رضی اللہ عنہ روایت قال نے فرمائی امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نتصدق اللہ حبیب منت حکم کرو چې موږ خیرات وکړو ووافق ذلك عندي مالا موافقت راغله او د دې حکم د نبی علیہ السلام پدا سی وخت چې ما سره مالو چې دا حکم یو کو چې مالو لګوي نو ما سره مالو فقلت نماوي اليوم ننز اسبق ابا بکر زبروان دکیګم دا ابو بکر رضی اللہ عنہ نا ان سبقته یوما کچری اورز د نزروان دکی دیشم نن رز د جنن د نمبر وړم قال عمر رضی اللہ عنہ فجئتو نظر اغلهم بنصف مالی پنیم مال سرا نیم مال می د دوارو جهان سردار تراړو فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلیو ما بقیت لاهلک اسشید باقی پر خدا اهل ویال لپاره عمر فقلت ما مثله دا سمره چې میراړو دور می بال بچل پرې ورس می نیم کړ واتا ابو بکر اور راتل کړي ابو بکر رضی اللہ عنہ بكل ما عنده پټولا سره چې دا سره چې کور کې سمندلر سے را جارو کړ فقال يا ابا بکر الله حبیب ورته ویلی یا ابا بکر ما ابقیت لاهلک سشید پر خبال بجد پارا قال ابقیت لهم الله ورسوله ایت من الله و رسول رضا فریقی دا نور بسندی بریقی قلت عمر رضی اللہ عنہ اماوی لا اسبقوه الى شئن ابدا زلوان دکی دین شمددن یوشیتا میشا رواه الترمذی و ابو داود ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت ہے وی ان ابا بکر بیشک ابو بکر رضی اللہ عنہ رات نشو پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اللہ پیغمبر ورته ان تاتیق الله من النار فازاد کړه شوی د الله د اورنا فیومئذن فدغ ورز باندې سمی عتیقا عتیق نم ورته کې خوده شو د لقب د اورنا آزاد کړه شوی رواه الترمذی د دې حدیث روایت کړی دی امام ترمذی رحمه الله او دې لوی شان دی ابو بکر رضی اللہ عنہ اے دین صحابی دے والدین صحابه او اولادم صحابه او بعضی نصیب صحبت او بعضی رسول صحبت و ہدایت چاله نه جمع شوه او دې درش په تو کال په عمر کې وفات ده نماز وطن او د ماخام منځو چې د عظیم شخصیت د دنیا نه لاړو جماعت ثانی میاشوا او دیار لسم کالو د هجرت وصیت کړو جماعت د خپل بیبي غسل راکړي اسماء بنت عمیس ناغي ورته غسل ورکړي ابو بکر رضی اللہ عنہ وصیت کړو جماعت د غسل څوک راکړي خپل بیبي او د جنازې مسفکر عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ او دو کال سلور میاشتي تقریبا د دوی خلافتو رواه الترمذی وعن ابن عمر دا حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما روایت تے اے فرمائش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی انا اول من تنشق عنه الارض زاول لاغچانم چی کلاوی گی بزمان ازمکا خبر بڑنبے دا سید الکائنات نا کلاو کریشی ثم ابو بکر بیاد ابو بکر رضی اللہ عنہونا ثم عمر بیاد عمر رضی اللہ عنہونا ثم آتی اہل البقیع بیاد زراشم جنت البقیع والولا دای بټولو نمخ کې ملاقات کی راواز علماء چې مدینه کې د حضور پاک د محبت د وجه نه دی رضی الله وفات راغله اهل البقیع د نور خلق نمخ کې دیدار کړي
زبراشم جنت البقیتا فیحشرون معیان ویبم زما سر را جمع کریشی ثم انتظر اهل مکتا او بیا بزد مکی والو د جنت مولا والو په انتظار حتا احشر بین الحرمین تردی چرا جمع بکریشو مون پمند حرمینو کی دوار اهلنا په پمند حرمینو کې راجم شي او د محشر زمکه ته چې شام زمکه د لاړ وشو رواه ترمذی وان ابي هريره دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ده فرمای چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی اتانی جبريل راغه ماته جبريل فاخذ بيدي ما لا سينه له فاراني باب الجنه نماته د جنت دروازه خولوا الذي يدخل من امتي چراغن بوردن کی امت زما ابو بکر رضی اللہ عنہ یاد اللہ رسول ودتو رلمی غواړي محبت مینه انی کنت ما ک چزم در سره حتا نور الیه چې مام د جنت دی دروازې لکتلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل اما انک یا ابا بکر خبردار بیشک ته چې ابو بکر رضی اللہ عنہ اول من يدخل الجنه من امتی اول لا چانه چې وردن کی و جنت ته زماره امتنا اې د ټول نمخ کې به وردن کی په امتیانو کې رواه ابو داود الفصل الثالث درهم فصل دو عمر رضی اللہ عنہ روایت ته ذکر انه ابو بکر د عمر رضی اللہ عنہ سره د ابو بکر رضی اللہ عنہ ذکر شوی فبکا عمر رضی اللہ عنہ جړلیو عمر رضی اللہ عنہ په جړا شو د دې روان دي د ابو بکر رضی اللہ عنہ ذکر شو په جړا شو وقال وی ودت محبت لرم ان عملی كله چې عمل زما دا ټول عمل چې ټول عمر می کوم عمل کړي مثل عمله یوما واحدا فمثل دا عمل دا غدي شي چې یو ورځ کوم عمل کړو من ایامه دا غدرزنا وليله واحدا من لياله او یوش پدا غدشونا اما لیلۃ ورچ دا غشپدا فلیلۃ غشپدا سار مع رسول الله صلی الله علیه وسلم الغار چې رسول الله صلی الله علیه سور تلاړو دا یوش په چې د ستیر کړي کنه عمر رضی الله عنه کله ټول عمر د عمل سره بدلی نوځي ول ورکوم فلما انتهى الیه هر کله چې دوار ورسید الیه دی غار تا قال ابو بکر رضی اللہ عنہ ویلی والله لا تدخلوه قسم منی بالله حبیبت بمخ وردن کیږي نه غار تا حتا ادخل قبل کذبتانا مخ وردن کیږم فین کان فی شیء کدی کس شی وی اسوابنی دونک نو مالو تکلیف ورسیتا سن علاوه فدخل وغار سور لوردن شو فکساه نجاروی کو صفائه ووجد فی جانبه ثقبا وی مندو د دې پاړه کې سوراخونه غار کې غیر چاپیر سوراخونه فشق ازاره نخلنګ ټوکړي ټوکړي کو وصدها به او دغه سوراخونه بنکل چې سین دین سرونه دي چې الله حبیب له تکلیف ورنکی وبقي من اسنان او دو سوراخونه باقی پاتې شول داغه د بندولو ساس بابنو فالقمهما رجليه باغی کی دواړه پوندې وردن کی خپې پکې وردن کی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ادخل رادن نشا فدخل رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رسول رادن نشو وضع راسه فی حجره سر مبارک د دې په جولای کې هو ونام او دشو اور دغه شپو ورځو کې بل څوک د دیدار والنو بغیر د ابوبکر رضی الله عنه حافظ ابن حجر رحم الله ذکر کړی وایدا ابوبکر رضی الله عنه په جولای کې الله حبیب داسې ښکارې دو کأن القرآن فی الرحیل لکه قرآن چې پر رحیل کې پروت وي فلدغ ابوبکر فی رجله اوچی چلے شو ابوبکر رضی اللہ عنہ پر اختیبان من الجوهر د دې سوراخنا سمار لړم روت و دې پر اختیبان اوچی چلو ولم يتحرك واغخذنا مخافه ان ينتبه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې يرنا چتن الله حبیب د خوب نرا بیدار نشي فسقطت دموع على وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم نو پریوتی داغی اوخ کی پا مخ مبارک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ حبیب پا اوخ قراویخ شو فقال مالک یا ابا بکر ویس شوی تعالی ابو بکر رضی اللہ عنہ قال لدغتو
ویزو چی چلے شم فدا کا بی و امی مور و پلار مدرن قربان شا فتفل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ حبیب لاری پیتو کی فذهب ما یجدہو نلاو غدر چغمندو ثم انتقض علیہ بیارا واپس شویو دا سرد دے زہر پد چکل وفات کېدو وکانا سبب موته او دا داغه د مرګ سببو وګوره یو قسمه شهادت ورته ملاو ده د دغه شپه وینه د راځي یو شپه چې کومه تیر کړی دا زما د ټول عمر د عمل نه بهتر ده حضرت عمر رضی الله عنه وای واما یومه ورچ ورد ددا فلما قبض رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې الله حبیب وفات کړي شو ارتدت العرب بعض عرب مرتد شول وقالو او بعد پکې داسې اعلان ودی زکاتن مونږ زکات نو ورکو فقال نو ابو بکر رضی الله عنه ویلو لو منعوني قالا کچری منه ک زمانه یو رسئی چې الله حبیب لوي ورکولا او هغه رسئی چې پاغه یو زناور تړلې شي مال نه راکې لجاهدتهم علیه دې سره به jihad کوم دې یو رسئی بارکین فقلت ما ورتویلیو حضرت عمر رضی اللہ عنہ وی یا خلیفۃ رسول اللہ اے دا اللہ دا رسول خلیفہ تعلف الناس دخل کو سر محبتو کا تعلق الناس خلق سرمینو کا ورفق بهم و نرمی ور سرو کا یعنی جہاد میہاد ور سرمکو فقال لی نماتے ہوئے جبار فی الجاہلیہ وخوار فی الاسلام سختی ورٹل ماتے ہوئے تو بہادر ہوئے پزمانی د جاہلیت کی اس پہ اسلام کی سنگ بزدلی اختیار ہے اجبار فی الجاہلیہ وخوار فی الاسلام د جاہلیت په زمانہ کې سورلوی بہادر ہوئے اس پہ اسلام کی بزدلی اختیار ہے انه بیشک شاندار قد انقطع الوحی وحی رات البنشوی دی وتم الدین دین مکمل شوه دے عین قصو آیا دین کی وکمه راضی وانا حیون زبجوندے مومان به دین کی کمه راشي او وی کو ټول امر سره نه دی نو به आवाज دی خلق سره جمعیږم رواه الرذین باب مناقب عمر